मुसाफर जान औ मुसाफरी बद बलादा औ देर द बला पखल की उमर तेर बीना नसीब निकल अच्छा तरासी की दमर की तजाल ही सुख बचकेगी आखिर जमाने अमदा हलदा मर गे वीर जश्नु बंगो तो खुशली दामल पते लगे जन कदन के वरस बतूरी कंदिला खुशीगी तोर लहत की कम सल तुर मंगरानो तो कुरान के रब लिखल दी बयानो दर बबरन की तफ सुना ढोले सब की तब द अशर को मैदानो इमानाम खमरो शन गुल जख्मी जख्मी दा मा पशिर की पसर हम द सुबखानो शव गुरा चिपलार निकद चशु पुल हड्डी ये पखौर के उरस चशु पाच के अखपल लंबर तो जान तैयार का मुसलमान अखपल अमल दे बराबर का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम کم ملګری چې زما د وطن نه بار دي خو تاسو بالکل خپه کېږئ ما دا پروګرام دې لپاره کوم چې زه تاسو ځان سره په دې پروګرام کې شریک کړم قدر مونږ ځمندو تاسو یې نه چې په دې وخت کې مونږ په دې غره لمنو کې موجود یو چاپیره تیار ده او لری چې کومې علاقې دي د اغه علاقو چې کومې تاسو یې نه بلې ټولو مخکاري قدر مونږ ځمندو په دې وخت کې د ګډلانو د شور چې کومې د ګډلانو اوازونه چې کوم دي هغه تاسو اوره چې دې طرف ته زمانه چاپیره د ګډلانو او د مختلف قسم جناور او اوازونه هم تاسو ته پکې دي شي اور دې شي قدر مونږ ځمندو خبرې ختمو ورازو ګورو چې نن موږ د ملګرو زموږ د برادرانو په خپل پروګرام کې څه سره ودی او دلته کې څه څه پخې مدا به موږ تاسو ته د آزاد نیوز په شیشه چرته مزه زموږ سره Thank you.
کې تاسو یې زمانہ چا پیره د ملګری ولر دی او دا پښتانه ملګری دی کم چې زیات تر په مسافرو کې دی او په یو ځای بل ځای کې دی لیکن چې خپل وطن ته راشینو د دوی هم داړ کیږي چې موږ غره لمن ته لړ شو او دا خوراک خو ارزه کیږي په خخ 5 سٹار هوټل کې کیږي خو دا غره لمن کې چې کوم خوراکي دا غي یو بل غوندې یقین وګ چې دا غره لمن کې که تاسو یو معمولی د چنې دال هم پوخ کړئ نو هغه هم د ګډ برابر وي کده مونږ عزت مند د دې ځوانانو سره ملګرو سره یو خبرې کوو زموږ سره السلام علیکم چکر لگو تو ماضی گیار اور ڈیر خون کی دل دا دا ابدی اور اجی گرانو کتن کو زما سره یو ول شازل می ولاړ دی مو او دی چې کم نینو د مسافر لپاره سپیشل چې کم نینو سټاپا ډالې کی نورازی او هغه مسافر رونو ته چې دې رور دا ټاپا ډیر په غوړ وره دا کچې دا سپیشل ستاو د لپاره جی بس جی زه خو دې مسافر ته به ټاپا ډالې کما ټاپا دا چې وې مورې ماتم کاری گا وې د مسافر جانان دی دلت له او ما او مسافری بد بلا دا او ډیر د بلا په خپل کی عمر تیر وینا ای مسافر ته یو شیر ډاله کې مچی وی ساقی ټوله میخانه ته قربان شه ساقی ټوله میخانه ته قربان شه او پښتنه جام راډک دې مونږینا السلام علیکم بھائی زرا بابو جو سر تعلق ساتم محمد امیر نوم میرے اور جو پتو لو مسافر میں دوا سلام ہوئے اللہ دے آباد دے اللہ دے خوشحال ساتھی اور خپل حکومت دا دا فیل کچھ زنگ مسافر دا پارا سو کے زنگ مسافر گیر دی اور زیر پار تا اس متوجہ شے مسافر دا زیر پار تا سو کے مسافر آزاد چھ دیر م کس سونا مسافر دی منان خان دی داو کی سے مسافر لے دا تو کو نو والی او جازی مسافری کی سوپ تھی جی گرانو کتن کو سنگ چیتا ماؤ پی وہ کم نے کٹوئے باندھے دا او زما مسافرو چرتا راشی زموږ سره په دې پروگرام کې تاسو هم چې کوم دې سو خوړی خبر کې تاسو نشه راتله د دروغو سکتے قدر مونږ عزت مند د موږ سره شیرولی خان موجود دی چې هغه په دې وخت کې سپیشل دی پروگرام چې سومره کوکینګ دی هغه خپل ذمہواری غسته راځي دا سره خبرې کو چې آیا دې سپخی او څنګه پخی او په موږ باندې دین سخري السلام علیکم وعلیکم السلام شیرولی خان څنګه جی خیر دې تاسو خیر درته وایم چې نن تاسو د خپل ډش کې داسې خاص سپخه یار جی دا موږ دی خورا غلی په سیل باندې راوتی دی مزګورو وی چې به دا څه ولاړ شو چې پکنیک به وکړو نو د دې نه مخ ته موږ چې کن کړای جوړ کړو به دا څه دی دی چې کتون کو دا به مخولي او وس چې ګمنه د موږ کابلې بولا او روان کړی دی ان شاء الله نو کابلې بولا او به تیارو او دا به بیا تاسو خورې د دې مزه به بیا تاسو ما ته ورستو وای چې دا کل تاسو نه خورې چې وای کابلې بولا او څنګه تاسو باندې نو شیرولی خندار ته وای چې تاسو د زیات تر وخت په کوم ملک کې تیرې یار جی جو خو بخپل چې کوم نن کو سعودي عرب کې او اوس چې دی باندې راغلی بس دا چې دې موږ تیر وو بس سعودي عرب کې براته وي نن څنګه سعودي عرب کې تاسو څومره وخت تیر کو یار ته تقریبا 10 12 سال ما تیر دی سعودي عرب کې دا راته وای چې په بار ملک کې خپل کلی کمی سوره محسوس شي یار ډیر زیات موږ بخپل اکثر د عملګری پروګرامونه کوي نو کوم ګورو په دې فیسبوک باندې راځي په دې یوټیوب باندې نو چې کله موږ دا پروګرام ګورو نو کوم ته د کلی هغه یادونه وغارسه چې کوم ډیر اداده شي کنه نو دا پروگرام چې دلته کې دا موږ اوس کوم ګونې دا به مسافر باندې ډېر خلک دي نه مسافر د پاره لکه دا پروگرام جو هم چې له ډېر زبردست سعودي کې دي زیات تر پکم کوم زینو باندې وخت تیر کړ یره جی زه خو په سعودي عرب کې خدا سي خار او د سي کړي نشته چې کما نه یې کتلې غنا خو له مزید د سعودي عرب تر چې کوم خواته بارډر ماډي نظام ټول کتل دي او په خپل بریاس کې اوسه ما او په سعودي عرب کې د ټول خارونه ما کتلې یو خار مرانه نه پاتې شو الته چې تاسو کوم ملګری دی اور سیز هغه په سعودي کې دی هغه په دوبه کې دی په ملیشیا کې دی هغه د پاره تاسو سپیشل سمس یې ورکړي یاره بس خوشحال دی اوس یو نن سبا بای کرونا مرونا د نو د کاول خپل ځان دی بیا جهان دی غن خپل صحت خیال ساتي او کرونا مرونا خلک ډیر بار راګر کړي دی مونږ فیسبوک میسبوک یو ګورو اکثر به خبرونه کوم ګورو نو د خلک ډیر خراب ګرځنه نو خیر دی لکه ځینې خلکو ته هم کړه د بدرې ماشته په خلکو بیروزګاری او په دې کې نو دا ته اړه مو وځه چې دا مزدوري او دا مسافر دا زموږ په نیمه راکنه
مشکل گڑی کی دی مشکل وقت کی نو منگ ہم دا اغوی دا پارا چی کم نینو دا درخواست کو چی خود دارا چی اغوی تا دی چی کم نینو دا ٹکٹونو یا چی اغوی تا سو پرابلم دے اغا دی اغوی تا حل کی اغوی دی خپل بچولا اغوی رونو لا او دی خپل مینو لا دی کم نینو چی اغوی واپس زندہ سلامت او روغ رمٹ را ورسی نو دا با هم زمین دا پختنو مانی دا وزیر اعظم عمران خان یو احسانی تر بل پروگرام پوری ملک سلطان اللہ ور کی اجازت دا اللہ پامان خپل دولت پشنو بنگلو باندی غرور کرے خدای مالدار کل نن سمرا تکبر کرے پخر مکر آدری بند چکر کا مسلمان خپل عمل دی برابر کا نہ بخلاص کی چو پنگلی عمر کی سنا اے عورت بور ندی خلیل سنا درواغ ندی ما پخلی باندی باور کا کاغذ نہ لوئی سفر تبار بر کا اے منام خمروشن گل زخمی زخمی جا دا پتہ نہ لگی چو خدای چا ناراض جا نن رخ جوڑی دا قرآن سر لگ جر کرا مسلمان اخفل عمل دے برابر کالی